زما خويندو مندو جيبي خيسته كي فزيد خيرو باني دعاء عادت جوڑ كي اشتا يو پير لأو زنانا لالا وي خاون مرا تأل ريم كنزلي كي اغوية زما سر تاويز دي او زش تاويز چالو كم بيا بلکل جگڑي دي اغوية مو من نو اغوية تاويزو كو دا تاويز بوالي او چه خاون در تا و انگور در تا کل کنزلی که جگره نا با پغاخ کیوه نیسی چه اغار تا کنزلی که تا با دیل زور ورکه چه خد جواب نورکه نو جگره جوڑی بس اغا پیر سی مشهور شویر در در کرا تعویز ده نو دا اغی زنانه تسکره وکلا ویده زنانه دیر نیک زنانه دا دیر منزو نکی دیر زکاتو نا دیر خیراتو نا خود جبای دیر بیکار دا د دوړو جهان سردار مبارک او پرمن هي فنار دا به پور کی زما ملګری زما سره ډیر ګرځي او زما مور چې ویل نن نو چې خوله به آزاد استعمالول ما سره چې شنو بیا هم آزاد وزه کې زه خو ما را کنټرول کړی نو نو ما ورته خبر وکړه ما چې ته زما سره ګرځي او ته چا د ډډې پونو کې او ته ته خیری وکې نه به سوې چې پیر سي بم دغه سي کنه زه خو چا د خیری نه کوم زه خدای دې جنتی کا خدای دا جنتیان کی تو خر کو دداوا او چې ډیرو د غوسه جامو نو خدای دې په ډوډۍ مور کا خدای مو خیری نه غړي باندې زنان عموما کنزلې کوي خیری کوي زما خويند درخواست در کوم دا د حانکابی امام چې د شیخ سودیس د خپل انټرویو ما اوریدا چې مام کور ته ملمانه راغلو زما شوم زما کور سالن په خو مور ما پکې شګې واچولې منډې مې کړې مور چې مې راغله سودیسا خدای خو دې د حانکابی امام کړی زه د مور د دعا حانکابی امام کړم په دې پنډۍ کې یو زنانه ده د هغې انټرویو زما سره پته ده تحریر کې وی چې زما زوی د شیشې ګیلاس مات کو ما ورته وی خدای دې ټوټې ټوټې کا زه زنانه سي وایي او یو بل لفظ وایي خدای دې میراث کا میرات پی جنے پی خوروالا بچی چی نہیں پی جنے ستاو زبا زمونگا جبا یوازا تقریبا مونگا ستاو سر پر طول سیزنو کے مدگری جو خو پر روجہ کے سر نوی مدگر اپا اختر کے سر کالا کالا مدگری جو خو پر روجہ کے بنیریان دا سموالو نی مدگری مونگا دا پاکستان شریف مدگری جو سو چی روجی نی نیسی اگوی مدگری جو نو هغه زنانه وایي چې زما دې زوی ګیلاس مات کړو ما یې خدای دې ټوټې ټوټې کا خبره وه ختمه شوه سړی لوی شو هلک مونږ له کویدنه وکړه بیا له واده کو بیا مې ولېږو چې راشه د پلار سره چای اوسه هلته مزدوران کور جوړوي او چې لاړه هغه جبه جاړه به کړې وي چې دې واد راغی هلک یې بالکل ګیر کو او چې سو بیا خلکو ګټې درکولې پخانه قدیمي دیوالو دغه ماشوم یو یو بند مات شوی مور باندې بے ہوش شوا چې په ہوش کې راغله اسپیتال ته چې ویلې دو کوما ته لاړه بالکل چې کنه دا وی زه په ہوش کې راغلم نو ما ته هغه زور ریل واپس شو چې ما دې زوی ته ویلو چې خدای دې ټوټې ټوټې زما خویندو درخواست تر کومه خیرې مکوي جب کې شیرینی پیدا کړي جب کې وسکا کې دې خیسته خبرې کوي زموږ زنانه ولا گاونډه راشي خورې لګه چینی په کار ده چینی خو نشته دی خلاص شوی ده دروغ دا سوچ نه کوي چې نن دا زنانه زما په دروازه ولاړه ده کو زه ده دې په دروازه ولاړه ده خویندو درخواست ته کوم تاسو به د امام بخاري صاحب دا غټ کتاب لوستئ په دې کې به ډېرې خبرې کړي د پردي خبرې به کړې خبرو خبرې به کړې خبرې به څنګه کوئ د خاوند سره به څنګه خبرې کوئ رشته دارو سره به څنګه خبرې کوئ د خوراک تذکره به کړې د ګرځېدو تذکره به کړې د جامو جوړولو تذکره به کړې د جامو اغوستو تذکره به کړې د ژوند هر موړ به درته ویلي او امام بخاري رحمه الله د حدیث کې خودل چې هر یو کار کوي انما الاعمال بالنیات د سړي د هر کار عمل دا چې دې نیت باندې دارو مدار دی او بیا په منځ کې د تا دا ډیر بابونه راوړل په اخر کې د یو باب راوړو چې دې باب نه سبق ځان سره زوت کا پاکستان کې میټر بدی نه بیل بده پس راځي ها کی پاکستان کې بودی وي ته پاسه پاکستان دې چې باندې زه حیران یم چې دا څنګه ملک دی یو سړی د حکومت نه جوړم ته جوړای پاکستان کې ډیر خلک ظلمونه کوي
سزا ورته نه ملایوي ډیر مظلومان دي دا هیڅ څوک مدد نه کوي الله وی یو ورځ شته هغه ورځ کې به حساب کتاب کیږي هغه ته وی یوم التغابن د حار او جیت ورځ ده ما سکول سبق ویلی دی وکال چې موږ په سکول کې واړه استاد وراغه پلانه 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 پاس دي نوټور پیل دي یا پلانه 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 پیل دي نوټور پاس دي هغه وخت کې موږ چغه لګولا او ربا شما قران کریم ده تذکره کړه د قیامت په ورځ باندې بس خلګوي ها دا یو اندازې د دنیا موږ ته خو ده ها ومقرأ كتابي پڑو دیکھو وګوره زمان من نمید انی زنند انی ملاق حسابی ما تا پتا وا زبا دی من نمید سلم حامق کی قرآن کریم جس کے رکھ لے لیچے مونگ پیل شو مالا دی استاذانو ٹوڑی پرتی غلطی کر لیچے مونسر زیادہ ہے تا پیل تا سی جلو شو مالا پیل شوئے جب بے ون خطا قرآن نگا تذکرہ کئی چکل یو سڑے پا جہنم دا قیامت پا اورز ہوتا پا چپ لاز یا دا شاہ طرف نامن عمل نامن ملو شوا دے بوئی ما لحاظ الكتاب لا یغادر صغیرتا ولا کبیرا سشوی دی زمان دی عمل نامن وڑا مسکاری من دے پرے گئے غٹ مسیجی من دے پرے گئے ارس کے لیے کنی اگر ارس کے بکی گی اگر ارس کے اللہ دا جبریل اللہ السلام دا پرچی دا شواچ او دا چه واچه دا خلق با بسی من دیوی بس چا چه عمل نامه پا خیل از که راونی و فقط فاز فوز عظیم او چا دا جب چپ لاس که من شو دا چا چه لاس تاو کو دا سی ور تاور کو یه و دا پا خیل تکی ننباسو بس دا سڑه تباش دا ذری ذری برابر اصاب کتاب بکی یوی ذری ما ابلو زما سر یو مورید می روانو دا دی کسان ما ور تیوی دا دین کول دیر گران کار دی زان سر دین دا بل دا پارا دیر آسان دے یسترو ولا تو اسرو بشرو ولا تو نفرو دا دوانو جہانو سردار مبارک فرمائی بل تا زیر ورکا نفرت ما ورکا وا بل تا یسر ورکا سختی مرا والا من بل تا وایو تب منزونا کئی تب زکاتونا وکئی تب تحجد کئی اوزا خیر دے مڑا کزا کمزور ہے مڑا زمکو امی کلو کرنا نا دا خپل زان سر معاملہ سخت دا دا بل سره معامله نرمه ده بل سره نرمه معامله کافر ام خواجه بهاءالدین نقشبند رحمه الله فرمایي چې یو سړی د فرعون د نفس نه خپل نفس زیات خطرناک نه بني دا سړی نجات ته نشي د کافر د سلو کافرو د نفس نه خواجه شیخ نه مجدد البستانی رحم الله فرمائی دی سلو کافرانو نزیت ما تخپل نفس خطرناک کاری سخت نگرانی بے بکار دا ذری ذری با در سر تفوز کی گی دا خدا اللہ کرم نوازی دا چی با معمولی خبر دی بخی ورن حساب کتاب دیر گران کار دے نو امام بخاری رحم الله باب کی خود باب قول اللہ باب دی با بیان دا وینا دا باری تعالی کی اللہ رب زلجلال دا تا کی آیت قرآن کریم کی ذکر کرده دی امام بخاری آیت را گسته دی ونزع الموازین کی بدو منگ تلی موازین جمع دا نو دیری تلی تی مراد دی یو ترمه میتر دی سل مریضان پی گوری نو دادی سی دی چی دا ارچا پا خلو که ایک دین دا زان زن دا ترمه میتر دی او تاسو مولانوی چی پا تبدیل دی سر تبدیل دی ملک رازی نو دا یو لاس که روپای دی دا زکاة خدا بل نسلاری دا زکاة نیدی و دا کتاب دی دا بل مولی سیب دی خوچی مال اصلا راگه اما قبضه که وز زمان